पता 19 मार्च के دا چې کوم د یونین صدر دی حکیم الله اور فوجي د دې ګاډي وروته د هغې نه پیسې واخیستلې شولې څنګه پیسې واخیستلې شوې ډي پي او صاحب موږ لړو سپاټ موږ ایګزامین کوو چې کوم دلته د څومره شواهد او ټول موږ اکټه کړي دي د فلفور موږ په 9 افسرانو باندې مشتمل د هغې دپاره یو سپیشل ټیم جوړ کړو 2 ډي سي پي ګان ډي سي پي سیټي او ډي سي پي سرډیري د هغې په قیادت کې دا به ډي پي او صاحب به خپله باندې سوپروایز کوي دې کې ډي آی جي صاحب راغلو هغې پکې میټینګ وکړو چې کوم ډایرکشنز دي نو هغه هغې موږ ته راکړل دې کې 57 هغه ټاپ کلاس ډکیټس دي چې کوم دغه پریویس ریکارډ هولډرز وو نو هغه موږ راولو موږ هغه باریکبیني سره هغه موږ انټروګیټ کړو د دې علاوه په جیو فینسینګ په دې کې وشو جیو فینسینګ کې موږ نه څه نمبر یې راللې سسپیکټس په هغې باندې موږ کار وکړو خو د هغې نه هم څه داسې خاطر خوا رزلټ تر ونه وته دې علاوه چې کوم سسپیکټس دي 245 خلکو سی ډي آرز موږ اخیستي د هغې انالیسس موږ کړي دي ډي پي او صاحب په دې کې د ریوارډ هم اعلان کړی دی 4 लाख روپۍ چې که چا موږ ته د دې باره کې ووایي چې دا فلانکي کړې ده انفارمیشن یې موږ ته راکړو د هغه نوم به صیغه راز کې موږ ساتو او هغه له به 4 लाख روپو چې کوم دی د ریوارډ به هغه ته میلاویږي نو دا فلحال په دې کې هم دغه کار شوی نور پکې هم کار روان دی زموږ ګاهې به ګاهې میټینګس کېږي بلکې په دې کیس کې موږ هر ډیلی بیسس باندې دویمه درېیمه باندې میټینګز د دې رواني میټینګ کېږي او چې کوم اپډیټس دي نو هغه موږ ډي پي او صاحب سره شیر کوو بالکل دا خو ګور تعالی ما ویلي دا د انټریس کیسز چې کوم دي که نه دا خو به ته ساتې 6 میاشتې پورې به دا انډر انویسټیګیشن وي د هغې نه بعد که دې کې مطلب چې که 10 کاله بعد هم به دې کې څه کلو تاله میلو شي دا اني ټایم ساسو شاداب کېږي دا تفتیش ختمیږي نه چې څو پورې دې مونږ آخري د دې کامیابۍ طرف ته مونږ نه یو تلي نو دا ختمیږي نه دا به خامخا دا به سر ته رسي د انویسټیګیشن انشاءالله تعالی او تاجر برادرۍ سره خو زمونږ بالکل ګاهې به ګاهې باندې میټینګس کېږي نن هم ورسره زما میټینګ شوی دی دا کومه زمونږ چې کارګزاري او د هغې ته مونږ وویل او هغې ته مونږ ریکویسټ هم وکړو چې مونږ چونکې یو بل ته ایزیلی اویلیبل یو نو چې څه اپډیټس مونږ سره یي تاسو سره یو بل سره مونږ شیر کړو او هغې ته مونږ وایي چې که څه داسې انفارمیشن مونږ خو په هر انګل باندې روان یو کوشش کوو پې خو که دې ته داسې انګل معلوم وي چې هغه زمونږ نه پاتې نو مسینګ یې زمونږ نه نو هغه دې مونږ ته ویلی شي مونږ په هغې باندې کار وکړو یا که زمونږ په ټیم کې ورته څه مسله ښکاري نو هغه هم بالکل مونږ له اوپنلی ویلی شي نو مونږ به هغسې کاروایي وکړو داسې خبره نشته تفتیش مونږ روان دی په هر انګل باندې روان دی او مونږ یې کوو بس دوی خپل دغه پروټیسټ کوي بیا نن ورسره زما میټینګ شوی دی نو هغوی به خپل کور چې کوم د هغوی کمیټي د هغې سره به فردر میټینګ کېږي څه رزلټ یې راووت نو هغه بیا مونږ ته وسو مونږ خو تاجر برادرۍ ته دا خواست دی او داسې پبلک ته چې دا کیس دی کیسونه کېږي خو په کار چې فیډبیک مونږ له میلو شي د عوامو طرف نه د تاجر برادرۍ طرف نه چې مونږ یو بل سره کینو څه داسې زموږ په پارټ باندې کمزورۍ پاتې شوي هغه دا مونږ ته مینشن کړي مونږ په هغې باندې کار وکړو مخکې پلټ شو دا کیس ته کامیابۍ نه همکنار کړو تاله پته پرون بله دغه نسطې په حدودو کې یو ایل ایچ وي را روانه وه لیفټ یې د چا نه اخیستی و دغلته کوزه شولو نو د هغې نه پرس یې واخیسته سنیچ یې کړو دې کې مونږ ایف آی آر وکړو خو زه کمپلیننټ ته لکه شاباش ورته وایم چې هغې د ګاډي صرف نمبر یې نوټ کړی دی الفابیټس نو صرف انسی وي د هغې چې دا نمبر دی په هغې باندې مونږ کار وکړو د شپې شپې مونږ ملزم ته مو رسېدلو او بیا په 24 اورس کې هغه مونږ دغه کړه ملزم مو ونیول شو د هغه نه ریکوري مو شوله زموږ پبلک ته او د تاجر برادرۍ ته دا خواست چې دا تعاون وکړي په دې کې او که داسې کوم انګل مونږ نه پاتې شوی مونږ ته دې ووایي مونږ سره د چې کوم انفارمیشن دي سره دي مونږ سره د اوپنلی شیر کړي انشاءالله تعالی د هغې نوم به صیغه راز کړي او مونږ په هغې باندې کار وکړو ډي پي او صاحب دې لپاره اعلان هم کړی دی 4 लाख روپو انعام هم ورته میلو شي انشاءالله